السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. هیله د دوستانو چې روغ جوړ او خوشاله به څه ډول کولای شو د سبسکرایب انیمیشن جوړ کړو. د سبسکرایب انیمیشن د جوړولو د زده کړې لپاره دا ویډیو له موږ سره تر اخره پورې وګورئ. مخکې له دې نه چې تاسو د کینماستر اپلیکشن پرانیزئ، تاسو باید د ګوګل کروم څخه یا له یوټیوب څخه د ګرین سکرین سبسکرایب انیمیشن په نوم باندې یو ویډیو ډاونلوډ کړئ. فقط د سرچ په برخه کې د ګوګل ولیکئ ګرین سکرین سبسکرایب انیمیشن. تاسو له هغه ځای څخه دا ویډیو اپلوډ کړئ، بخښنه غواړم ډاونلوډ کړئ او له هغه څخه وروسته د کینماستر اپلیکشن پرانیزئ. په دې برخه کې له خپل چاینل لوګو ورکړئ. په خپل چاینل لوګو باندې زه کلیک کوم، دا ورته راخلم او دا دلته تنظیموم. وروسته له دې نه چې امپورټ مو کړه، دلته یې برابره کړئ تاسو له دې برخه کې. او ان انیمیشن او اوټ انیمیشن یې ورته فعال کړئ، یعنی ورته جوړې کړئ چې څه ډول تاسو د چاینل لوګو راشي او په څه ډول باندې بیرته ښکته لاړه شي، پورته لاړه شي، څه ډول باندې بیرته لاړه شي. وروسته له دې څخه تاسو د خپل یوټیوب چاینل یا هم د یوټیوب چاینل که د انسټاګرام لپاره مو کروماکي جوړول او که د کوم بل څه لپاره، نو د هغه برخې نوم به تاسې ورکړئ. زه مې د خپل یوټیوب چاینل نوم درته دلته لیکم. دا د لومړی توری به په غټ حرف باندې ولیکم. وروسته له دې څخه دلته ان انیمیشن او اوټ انیمیشن د دې هم تنظیموو. سلاید اپ او سلاید ان اوټ انیمیشن یې له سلاید ډاون باندې پرېږدو. وروسته له دې څخه په لاندې له ګلو برخې څخه دا فعالوو او دلته دا سور ته ورته رنګ انتخابوو، دا لږ زیاتوو او په دې شکل باندې پاتې کیږي. بیا ځو یو فونټ انتخابوو د خپل د یوټیوب چاینل د نوم لپاره. کله مو چې انتخاب کړه دا لاندې په دې توګه تنظیموو. یوه شیبه په دې شکل لږ د هغه چاینل نوم نور هم غټوو. نو په دې شکل به ستاسو د سبسکرایب انیمیشن جوړ شي. که چیرته تاسو په دې باندې نه پوهیږئ چې په کینماستر باندې څه ډول کروماکي له منځه یوسئ او دا پروژه مو په خپل یوټیوب چینل باندې عملي کړئ، نو یوه بله ویډیو د کروماکي د له منځه وړلو لپاره ما جوړه کړې، لینک یې په ډسکریپشن کې درته پرېږدم. نو په دې هیله چې له دې ویډیو څخه مو یو څه زده کړي وي، زموږ د نورو ویډیوګانو په تمه هم اوسیږئ. تر بلې ویډیو پورې ښې چارې او ښه ژوند.